والله اعلم ډېر زبردست څلور وزرې دي ها د دې دوه دي دا لاندیني څلور دي دې خو وګوره که نه دې کې راواغېستو خو چونکې فاصله ډېره زیاته ده بلکل د همینګ برډ په رنګ مرغۍ نه ده هغه په ولاړه باندې چې وزرې ټپۍ درې دي دا یو مړ دی نه ژوندی دا یو ډېر سلو مزل کوي یاسره ما له بدل ته تصویر وباسه صحیح ده صحیح ده یو نه ډېر شین شین همینګ برډ نوم به تاسو اورېدلی نه همینګ برډ دا یو مرغۍ ده هغه دقه رنګ دی ته راواړه ابره د موبایل کې ډېر ښایسته ښکاري اینه دغه اینه دقه ده که نه ګور مخکې که دغه دی موبایل بره که دقه ده اینه مزار یې ډېره زبردست دا خو ډېر شی دی یار ډېر دی ها دغه هم ده ودرېږه دا ده اوبو کې ډېر زیاته ښکته ده نو سمه نه ښکاري air bubbles oxygen in water this is how oxygen and water present oxygen in water is present in the process in the form of these bubbles because these bubbles are made of air and oxygen is also air دلبرو خلکو خو مخکې ویل چې امپلې کړی دی اوس والله اعلم ما خو کړی دی الحمدلله او د خیره هغه وختي جوړ شوی یو کال شوی په جرمني کې ټیسټونه شوي جرمني کې د هغې هغه ټیسټونه هر څه هغه جرمني کې شوي زمونږ ټیچر لیږلي